الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. دروس اللغة العربية الدرس الثامن الجزء الثاني. المفرد الجمع. دلته ته مفرد کلمې ښيي او جمع کلمې. مفرد بیا تا سیغ ویلي و چې د ماضي ده او د مضارع ده. بیا دی وایي المذکر حامد ذهب. حامد لاړې. اوس حامد اسم دی، ذهب دا مفرد ورسره ذکر، حامد مفرد دی، ذهب به د واحد مفرد صيغه ورسره ذکر کوي. داسې نشي ویلی چې حامد ذهبو، حامد دوی لاړل. نو حامد مفرد دی، نو دا مخکې ضمیر چې دا مطابقت دا راجع دی مخکې ته، دو مابینځ کې مطابقت ضروري دی. بیا دا الجمع حامد و هاشم و علی ذهبو. حامد هاشم علی لاړل، نو دوی لپاره ذهبو جمع صيغه استعمالول پکار. المؤنث آمنة ذهبت، امینه لاړل. داسې نشي ویلی چې آمنة ذهبه، ځکه چې ذهبت دا مؤنثه ده، امینه مؤنثه ده، نو ذهبت ته یې تانیث سره وړل پکار. نو جمع آمنة و زینب و مریم ذهبنه، هغوی لاړل. ذهب ذهبا ذهبو، ذهبت ذهبتا ذهبنه، ماضي کومې صيغې چې دي. المذکر انت ذهبت، انت دا مذکر دی، مخاطب ته راځي. ذهبت آیا ته لاړې. انتم ذهبتم تاسو لاړست. المؤنث انت ذهبتی. ګوره ذهب ذهبا ذهبو ذهبت ذهبتا ذهبن ذهبت ذهبتما ذهبتن ذهبتی. نو انتن ذهبتن، انتن دا بصيغه ده، دا ضمیر د جمع مؤنث دی مخاطب، او ذهبتن جمع مؤنث مخاطب مخاطبات. المذکر انا ذهبت، دا انا بیا دا مشترک دی منځ د مذکر او مؤنث کې. مؤنث هم ویلی شي انا، مذکر هم ویلی شي انا. نو ذهبتو دا مشترک دی منځ د مذکر او مؤنث کې. نو لکه یو زنانه ویلی شي ذهبتو زه لاړم. نحن ذهبنا، نحن دا ضمیر د جمع دی مشترک دی منځ د مذکر او مؤنث کې، یعنی مذکر لپاره مؤنث لپاره استعمال. ذهبنا د جمع متکلم صيغه د واحد متکلم صيغه دا مشترکه د منځ د مذکر او مؤنث. تمارین اکمل الجمل الاتیه بوضع الفعل ذهب. وای دا جمله کامله که روان جمله فواز د فعل د ذهب فعل سره ذهب سره ذکر ک. فی الفراغ بعد اسناد الى ضمیر المناسب، په فراغ ځایونو کې چې هغه مناسب وي. اين الطلاب الجدد، چرته دي نوي طلبه. نو طلاب مذکر، نو جمع ده، نو دې فرق مونږ وایو چې ذهبوا الى المدير، هغوی مدیر ته لاړل. دویم نحنو مونږ، ذهبنا دا نحنو ضمیر د جمع دی، نو ذهبنا ورسره جمع راوړل. مونږ لاړو الى الملعب، ملعب. اين ذهبوا، اين ذهبوا بعد الدرس. اين ذهبتم، چرته تاسو لاړاست بعد الدرس ورسره درس. یا اخواني ای زما ورونو، اين ذهبتم. نو څلرم اذهبت الى السوق اليوم يا ابي، ای ته لاړې نن ورځ. اذهبت ای ته لاړې بازار ته ای زما پلار. انا یقینا زه ما ذهبت الى المكتبة، زه نه یم تللی مکتبې لره اليوم نن ورځ. امي زما مور چې ده ذهبت الى المستشفى. او وهم چې دی اذهبتن، ایا تاسو لاړه لزیارت خالتکن، د خپلو خاله و زیارت یا بنات یې لور. بنات دا مؤنث، نو ذهبتن به ورسره ذکر کوي. دویم اتم ذهب اخي، اخ مذکر دی، نو ذهب مذکر ورسره لاړې زما ورور الى المطار و ایرپورت. نهم اخواتي ذهبن الى الكلية، ما خوندې لاړې کلیت. لسم اذهبتي، ایا ته لاړې الى المدرسة، مدرسې. یا عائشة ای عائشة، عائشة مؤنث، نو ذهبتي مؤنث سره. دویم اکمل الجمل الاتیه بوضع فعل مناسب، و داسې جملې کاملې که فعل ماضي مناسب سره في كل من الاماكن الخالفه. اسمعت الاذان یا محمد، ای تا واورېدې اذان. اسمعته، سمعته فعل ماضي ده مذکر مخاطب. دویم نحن لعبنا كرة السلة اليوم، مونږ هغه لوبې د ګین وکړلې نن ورځ. اغسلت اغسلتي، ایا تا وینځلې قمصاني زما جیکټ و منادي زما یا امي زما مور. اكتب المدرس الدرس على السبورة، ایا ولیکئ درس هغه مدرس په تختې باندې. اکتبه، کتبه ماضي ورسره ذکر. پنځم انا فتحت، ما خلاصه کړه باب الفصل، دروازه فصل. وحامد و هشام و بلال
فتحوا النوافذ وکړه ځکه حامد هشام بلال دا جمع دي النوافذ کړکۍ. افهمت الدرس الجديد جيدا يا بنات. افهمتن ایا تاسو وفهموئ هغه نوی درس ایلور. یا اکتبتن الدرس ایا تاسو ولیک. وهم زملاتي ذهبن من الفصل. یا زميلاتي هغه زما ملګري خرجنا من الفصل بعد الدرس هغوی ووتې درس نه. اتم اقرأت القرآن بعد صلاة الفجر. اقرأتم القرآن اي تاسو ووایئ قرآن د الله کتاب وروسته صلاة الفجر نه. ای ابنائه ای زما بچو. نهم اخي حفظ سورة الرحمن زما ورور یاد کی سورة رحمان. لسم انا فتشت عن قلمي ما د خپل قلم تفتیش وکړ ولکنی ما وجدته ما پیدا نه کړ. او بل دولسم اشربت القهوة یا مریم ای تا قهوه چې وڅکلې ای مریم. دیارلسم زملائي اکلوا الموز زما ملګرو کیله وخوړله وانا اکلت العنب ما انګور وخوړل. څوارلسم ضربت فاطمه ووهی فاطمې بنتها لور خپل بالعصا فلکړي سره. دریم تأمل ما یلي غور وکړه په کوم چې را روان دي. ذهبه صیغه چې ده دی وایي ذهبه دا فعل دی فعل ماضي ده. ضمیر په دې کې مستتر هغه فاعل دی یعنې په ذهبه کې د هو ضمیر هغه فاعل هغه پټ دی. ذهبو دا فعل دی او په دې کې دا واو چې دی ذهب مونږ وایو چې دا واو د جیم دا فاعل دی. ذهبت فعل مؤنث ده په دې کې دا تای تانیث ده هغه ضمیر مستتر دی چې تا ده یا هي ضمیر دی هغه فاعل دی. ذهبنا کې دا فعل دی په دې کې دا د فاعل نه یا د هن ضمیر په دې کې هغه فاعل دی. ذهبت کې د انت ضمیر هغه فاعل دی په دې کې یا دا تا هم پکې فاعل ده. په دې کې اوس دا نون او تا. ذهبتون کې بیا تم فاعل دی علامه د جمع ده. ذهبتی کې بیا تای تانیث فاعل ده او ذهبتون کې بیا د انتن ضمیر هغه فاعل دی یا د جمع ده. ذهبتو کې دا واحد متکلم د تو فاعل دی او ذهبنا کې دا نا ضمیر دا فاعل دی. څلورم عین الفاعل فيما يلي وی فاعل معلوم که کوم چې را روان دي. خرجتو زه ووتم دا په دې کې دا تو ضمیر دا فاعل دی. جلسنا مونږ کېناستو دا نا ضمیر فاعل. سمعتي تاوا دا تی ضمیر چې دی دا تا فاعل دی. شربتن دا تن ضمیر چې دی دا پکې فاعل دی. دخلو کې واو د جمع دا واو ضمیر فاعل دی یا په دې کې هم ضمیر فاعل دی. حفظنا دا نون د نسوې دی دا فاعل دی. اکلتم دا تم ضمیر پکې فاعل دی. اکلتم فعل دی ضمیر پکې فاعل. فتح فعل دی ضمیر د هو پکې غایب دی هغه فاعل دی. فهمتن کې دا تن ضمیر فاعل دی. کتبت کې تا ضمیر فاعل دی. غسلت کې دا تای تانیث یا د هي ضمیر هغه فاعل دی. لعبو کې واو د جمع فاعل دی. دخله فعل ماضي ده واحد مذکر غایب ده ضمیر هو فاعل. ضربت کې دا تای تانیث ده یا د هي ضمیر هغه پکې فاعل دی. پنځم من الضمائر المتصله التا کما فی ذهبت ذهبتی ذهبتو ذهبتم ذهبتن دا ضمیر متصل دی. ګوره ذهبت کې تا متصل دی تا ضمیر فاعل. ذهبتم کې تم ضمیر. ذهبتو کې تو ضمیر. ذهبتی کې دا تی دا تای تانیث او ذهبتن کې نون نسوه. الواو کما فی ذهبو کې دا واو د جمع دی او نون کما فی ذهبنه. ذهبنه کې نون ده نسوه دی. دا نا چې دی کما فی ذهبنا دا نا ضمیر چې دی دا متکلم دی دا هغه فاعل دی. شپږم تأمل ما یلی وی غور وکړه کوم چې را روان دی. این حامد حامد چرته دی؟ ته ووایه چې خرج هغه ووتی و دا خرج فعل دی. الفاعل ضمیر مستتر فاعل پکې ضمیر مستتر دی چې هو ضمیر دی یعنی خرج هو هغه دا هو ضمیر پکې فاعل دی. این آمنه آمنه چرته ده؟ خرجت هغه ووته دا خرج فعل دی. دا تا چې د علامات تانیث. الفاعل ضمیر مستتر فاعل پکې ضمیر مستتر چې هغه هي ضمیر دی. الدرس التاسع وبالله تعالى التوفيق.